د مدینې منورې چې کوم مسجد جوړ دی د مدینې منورې د مسجد قبله په جنوب طرف کې ده. د دې مسجد شاته چې د حضرت عایشې مبارکې حجره ده، دې ځای باندې د پیغمبر علیه السلام حجره وه د حضرت عایشې. د حضرت عایشې د حجرې و څنګ ته د حضرت سعودي حجره وه، د هغې و شاته د حضرت ام سلمې حجره وه، او پر کوم ځای باندې حاجان چې سلام ته رسېږي دې ځای باندې د حضرت حفصې حجره وه، او د دې و شاته چې د مسجد نبوي کوم د باب النساء دروازه ده پر دې ځای باندې د ټولو زنانو حجرې وې. او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د حجرې مقدار 9 فوټه په 15 فوټه په اوږدوالي کې وه او 9 فوټه په بساره کې وه، او د هغې چت به د خرماو د پاڼو څخه جوړو او په هغې به دروازه راځړېدله، پرده راځړېدله. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حجره دا وه. غالبا 80 هجري کې د عبدالملک ابن مروان دور راغلی. دې وخت کې مسجد نبوي توسعې ته ضرورت درلود، پراخۍ ته ضرورت درلود. نو بیا عبدالملک ابن مروان په خپل حکومت کې دا فیصله وکړه چې دا حجرې به اوس نړېږي او دا حجرې به په مسجد نبوي باندې ګډېږي. او دې وخت کې مشهور تابعي سعید ابن مسیب هغې لیکي چې کله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حجرو باندې د نړېدلو کار روان سو، د ټولې مدینې د انسانانو د خولې څخه د هغې داسې د چغو اوازونه پورته سولو لکه په کومه ورځ چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وفات شوی و. د مدینې ټولو خلکو دا تمنا کوله چې کاش دا حجرې درې وخته پاته وای چې د امت انسانان چې د اطرافو سره راځي د خپل نبي زیارت له هغې دا حجرې لیدلي وای، هغې د خپل نبي د زندګۍ تصور کړی وای چې زموږ نبي په کوم حالت او په کوم شکل کې زندگی تیره کړه. نو بیا به دې خبرې د امت انسانانو ته به د دې ډېر لوی معلومات شوی چې زموږ د نبي زندگی په کوم شکل کې تیره شوله. نو دې ځای باندې بیا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زندگی تیره شوله. مشهور عالم علامه ابن قیم د علامه ابن عقیل د دواړو څخه پوښتنه وشوله چې مدینه منوره کې د پیغمبر علیه السلام قبر دی او مکه مکرمه کې د الله بیته ده، ورته ستا په عقیده کې څه خیال دی چې الله تعالی مدینې ته ډېر فضیلت ورکړی دی که مکې ته ډېر فضیلت ورکړی دی؟ مکه مکرمه کې بیت الله ده او مدینه منوره کې د پیغمبر علیه السلام روضه ده. دې دوه کې ستا په عقیده کې افضل کم یو دی؟ د علامه ابن قیم څه چا پوښتنه وکړه. هغه ورته ستاسو د مدینې او د مکې څه مطلب دی؟ که چیرې د دې څه ستاسو دیوالونه مطلب چې د مکې دیوال دی د پیغمبر د روضې دیوال دی، نو بیا دیوالونه خو د مکې هغې افضل دي. ابراهیم علیه السلام جوړ کړي دي، د ابراهیم علیه السلام سره اسماعیل علیه السلام ملګری شوی دی. لیکن که چیرې ستاسو د افضلیت څه مراد هغه ذات چې په مدینه کې پروت دی، ورته زما دې په الله قسمي چې د هغې د بدنه سره چې کومه خاوره او مځکه لګېدلې ده هغه مکه خو څه کوي، مدینه او شاوخوا اطراف د مځکې خو څه کوي، د الله عرش خو څه کوي، د الله جنت خو څه کوي، په ټولو مخلوقاتو کې د هغې بیا افضل ځای نشته. ځکه د الله عرش هم مخلوق دی، الله تعالی پر ځای الله تعالی د ناستې ځای ته مجبوره نه دی، صرف د الله پر عرش باندې د الله تعالی د نور تجلاوې لګېږي. بیت الله کې الله نشته چې دا د الله کور دی، الله دلته استوګنه لري نه. پر بیت الله چې د الله تعالی کوم رحمتونه دي خلک پر هغه رحمتونو باندې طواف کوي. ورته ګوره دې مځکه کې پیغمبر علیه السلام راغلی دی او دا یو حقیقت دی چې د کم سړي قبر په کومه مځکه کې جوړیږي د هغې مځکې خاوره د هغې د جسد سره ګډیږي. چې کله د پلار نطفه د مور رحم له ځي نو ملایکه ځي د یو مځکې خاوره رااخلي او هغې خاوره په دې نطفه باندې ګډوي. بیا چې کله سړی د مځکې پر مخ باندې پیدا سي چې کوم ځای کې د قبر جوړیږي هغې قبر د ځای خاوره د په نطفه د په وجود باندې ګټوي، بیا به دی په هغه ځای کې پټېږي. ورته دلته د پیغمبر علیه السلام قبر راغلی دی، د دې څه دا معلومیږي چې دا خاوره د پیغمبر علیه السلام په وجود کې ګډه ده، او چې کومه خاوره د پیغمبر په وجود کې ګډه ده هغې د عرش سم افضله ده ځکه عرش هم یو مخلوق دی. هغې د مکې سم افضله ده ځکه مکه هم یو مخلوق دی. هغې د جنت سم افضله ده ځکه جنت هم مخلوق دی، ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ټولو مخلوقاتو سردار. نو په دې وجه باندې مدینه منوره کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د مدینې منورې ډېر زیات فضایل او ډېر زیات فضیلتونه په خپلو تعلیماتو کې ښکاره کړي دي.